الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول. حي على السلام حي على السلام. حي على الفلاح حي على الفلاح. أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. گزشتہ جمعے میں میں نے دا خطبہ حضرت مرزا مسرور احمد صاحب خلیفۃ المسیح الخامس عید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز دا کال دوسرے سوارلس دا فروری دا میاشت اتیشتم نیٹا دا بیت الفتوح لندن نے ارشاد فرمائے لیوا. دل تب دہا خطب پختو ترجمہ دا احباب پا خدمت کے وران نکاو. تیرا جمعہ ماد حضرت مسلم مود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارہ کی چکا دا حضرت مسلم مود علیہ السلام پیشن گوئی دا حغیب حوالہ خبر کرے وے پدی لڑکے دا ہوئی دا ظاہری و دا باطنی علوم نا دا پور کے دو خبر شوا او دام چی دا ہوئی دا علم او دا معرفت او دا قرآن دا تفسیر چکم نکاتی دا ہوئی اثر پا غیار و باندم شوے دے او د دې اثر اعلان هم خلک بجار کوي. دا وی کارنامه او د هغه کارنامو برکه دا سرګندونه خود دومره وسط لري چې تر میاشتو بلکې کلونو پورې ذکر کې دي شي او ظاهر ده چې دا سه بیان به ممکن نه وي. او یو خبر ده چې په تیره خطبه کې ما ذکر کول غوښتو خو د وخت کمی د لاسه مې ونه کړی شو خو نن به ذکر وکم. دا خبره نوي کاله زړه ده او عمده ښار یعنی لندن سره تعلق دی. تاسو کې ډیر خلک به خبر وي چې د کال 1924 د ستمبر په میاشت کې دا عالمی مذہبونو یو کانفرنس منعقد شوی وو چې پکې حضرت خلیفۃ المسیح ثانی بنفس نفیس په خپل شریک شوی وو. نن سبا د خلکو سره زمون پیژندګلو شته، تعلقات ورسره لرو او د دنیا په مختلفو ځایونو کې چې په احمدیانو کم ظلمونه روان دي د هغې په وجه د بشري حقونو تنظیمونه هم زمون طرف ته پام لري په موږ نظر دی. او بیا هم د دغو تعلقاتو په وجه دلته او په نورې دنیا کې هم د پارلیمان غړو او تعلیم یافته طبقې سره زموږ پیژندګلو شته. خو په هغه زمانه کې دا هر څه نه و. خو دې نه باوجود چې خدای پاک کم خاص حالات پیدا کړل نو په خپله د کانفرنس انعقاد کوونکي د کانفرنس انتظامیه پس له مشورې حضور ته خواست کړی وو چې هغوی د لندن ته راشي او د اسلام په حق لدی یو څو خبرې وکړي. دې کې د خدای پاک خاص تایید او نصرت شامل وو. بیا چې موږ د جمعات هغه وخت چې کوم مالی حالات وو هغه په هغوی نظر وکړو نو هغه وخت حضرت مسلم مود رضی الله تعالی عنه زان سرا دلتا دا یولسو کسانو یو ڈل امرا وستے وا او دا سا معمولی خبر نوا. خپل خرص خو حضرت مسلم مود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپل کڑے وو او دا نور لپارا قرض اخست شوی وو. بارحال مخی خو دا فیصل شوی وو چی ندی تل پکار دا نتلو فیصل شوی وو. خو بیا دا دعا او استخاره او د جمعه سره مشورې نه پس په دې سفر غوی روان شو او په دې کې د خدای پاک د تایید او د نصرت نظارې موږ ته هر ځای کې ښکاري. دا د خلیفۃ المسیح د یورپ وړومبی دوره وه او دې سره د عربو ملکونه هم شامل وو. په دې دوره کې د عربو ملکونه هم شامل وو لکه سوریا، مصر او فلسطین وغیرہ. دغو ملکونو ته خو د حضرت خلیفۃ المسیح ثانی نه بغیر
د یو خلیفہ دوره هم نه ده شوی او هغه نه پس حالات هم مسلسل خراب شوی دی او مسلسل پابند لګیدلی دی. دا وخت بزه د کانفرنس مختلف مختصر حالات او د حضرت خلیفۃ المسیح ثانی باره کې د انګریزانو تاثرات هم وړاندې کوم. د دغه تاثرات کې یو خو د حضرت مسلم موعود د ذات علمیت ظاهری نو بل خوا ته د خدای پاک د خاص تایید سرګندونه هم کیږي. د دې ځینې تاریخي اړخونه هم دي چې په کار ده چې زموږ زلمي د تنه خبر وي. په هغې زمانې کې به سفرونه د اوبو جهاز کې کېده او ډېرې ورځې به پکې لګېدې. یوه ورځ حضرت مسلم موعود رضی الله تعالی عنہ خپلو ملګرو له جمع ورکوله په عرشه د جهاز د وړومبی او د دویمه درجې تر منځه. نو د جهاز ډاکټر چې د اطالیې وو هغه هلته نه تیر شو. دوی موز نه فرق شوي وو ناست وو. نو دوی چې داسې وکته په ناسته نو بختیار د خولې نه دا وته چې حضرت مسیح علیه السلام او د هغه دولس هواریان. دا روایت د ډاکټر حشمت الله صاحب دی. هغوی وایي چې ما چې دا واورېده نو سخت حیران شوم چې دا ډاکټر چې د اتالیې دی او داسې د پاپیروم د وطن سره تعلق دی نو هغه څومره صحیح او عارفانه خبره وکړه. د حضور رضی الله تعالی عنہ سره چې کم یولس ملګری وو هغوی سره دولسم چودھری محمد شریف صاحب وو چې په خپل په هغه سفر کې هغوی سره شامل شوی وو. اوس د هغه کانفرنس چې ویمبلی کانفرنس بلل کیږي د هغې تاریخي پس منظر او اغراض او مقاصد به وړاندې کړم. د کال 1940 په اوایل کې چې د ویمبلی مشهور نمایش په سلسله کې ویلیم لافٹس ہیئر نومے سوشلسٹ لیڈر دا تجویز وړاندې کو چې د عالمی نمائش سره سره د یو مذهبی کانفرنس هم وکړی شي چې پکې د انګلیسی اقتدار لاندې چې کم مملکتونه دي هغه وخت د برطانیې حکومت دنیا کې په ډیرو ملکونو باندې خورو. نو تجویز دا و چې د دغو مملکتونو نه د مختلفو مذهبونو غړو له بلنه ورکول پکار ده چې هغوی دې په کانفرنس کې شامل شي او د خپل مذهب په اصولونو دې رڼا واچوي. د نمائش په منتظمینو کې ځینې مستشرقین هم شامل وو. هغوی دغه خیال سره اتفاق وکړو او په لندن یونیورسٹی کې چې کم د شرقي علوم سکول دی یعنی سکول آف اورینټل سټڈیز نو د هغې د انتظام لاندې په یوه وسیع پیمانه د دغه کانفرنس انعقاد لپاره یوه کمیټي جوړه شوه او کانفرنس لپاره مقام امپیریل انسټیټیوټ لندن وټاکل شو. او د کال 1942 ستمبر نه واخله تر 3 اکتوبر پورې تاریخونه وټاکل شو. کمیټي چې د کومو مذهبونو غړو له د شرکت بلنه ورکړې وه هغه دا دي: هندو مذهب، اسلام، بدھ مذهب، پارسی مذهب، جین مذهب، سکھ مذہب، تصوف، برہمو سماج، آریہ سماج اور کنفیوشیسزم وغیرہ. ہر وقت حضرت عبدالرحیم نیر صاحب ہم لندن کی وہ ہوئی دکال 1903 پہ اوائلوں کی لندن تراغلی وہ ہوئی ہم پہ لندن کی وہ خود دے کانفرنس لالا خبر نہ وہ اور ہر وقت کانفرنس لالا پر کمیٹی چوڑا شوی وہ دے تقریر کون کی او د تقریر کوونکو فرسم جوړ شوی وو او ټاکل شوی وو دا چې څوک څوک به تقریر کوي او نور ټول کار پې مکمل شوی وو. نو او د کال 1940 هم یوه برخه تیره شوی وه او نو یو ځل دوی چېرته ناست نو د هغوی په مخ کې چا په خبرو کې د دې کانفرنس ذکر وکړو. نو هغوی لاړل او د کمیټې جوائنټ
سیکرٹری ایم ایم شارپل سره ملاو شو. هغوی چې د دوی خبرې واورېدې نو محسوسه یې کړله چې د اسلام باره کې د احمدیه جومات نقطه نظر خامخا وړاندې کېدل پکار دی. نو په کمیټه کې د دې خبرې ذکر وشو. د کمیټې نائب صدر ډاکټر ټامس ډبلیو آرنلډ دې طرف ته پام ګرځولو چې د مقررینو باره کې عبدالرحیم نیر صاحب سره د خامخا مشوره وکړی شي. دومره د هغو شخصیت د علم نه هغه متاثره شوی و. نن سبا ځینې وخت زموږ خلک همت وبیلي چې اوس خو وخت تیر شو او اس نه شي کېدی. خو هغه وخت د هر څه کېدو نه باوجود هغوی همت کړی و او ټوله انتظامیه قایله کړې وه. نو نیر صاحب سره بیا په پروګرام نظرثانی وشو. د هندو مذهب او د بود مذهب غړو سره سره د تصوف نمایندګۍ لپاره هم نیر صاحب سره مشوره وکړی شوه. او تصوف لپاره د حضرت حافظ روشن علی صاحب رضی الله تعالی عنہ نوم ولیکلی شو. خو ورسره هغوی ورته دا وویل چې تر څو د جماعت احمدیه د امام د حضرت خلیفۃ المسیح ثانی اجازت نه وي نو حافظ روشن علی صاحب نشی راتلے. نو کمیٹے کی جس سنگھ دا نامی وڑان دیکھ رہے شوئے نو ڈاکٹر آرنلڈ و پروفیسر مرگلیت دا کمیٹے نور غڑو سرا دیر پا مینے و پا خلوص دا فیصلو کا چھے دا حضرت خلیفۃ المسیح ثانی پا خدمت کی کانفرنس کی شمولیت لپارا خواست کول پکار دے. او ورسره دا گزارش د هم اوی ته کړی شي چې هغه د حضرت حافظ روشن علی صاحب د ځان سره راولي. دا سید د حضرت خلیفۃ المسیح ثانی په خدمت کې د لندن د لویو مستشرکینو لخوا بلنه ولېږل شوه. بهرحال لکه څنګه چې ما وویل چې ډېر سوچ نه پس دا دعوت قبول شوی و. د دې دعوت بلنه د دې کانفرنس بلنه قبول شوی وه. حضرت خلیفۃ المسیح ثانی د کانفرنس لپاره یو مضمون لیکل شروع کو او د هغې ترجمه او اصلاح وغیرہ چودھری ظفر اللہ خان صاحب، مولوی شیر علی صاحب او مرزا بشیر احمد صاحب اوکا. خو کم مضمون چې لیکل شو هغه ډېر اوږدو. د هغې لستل مناسب، د هغې اورول مناسب نه وو او دومره وخت هم ور لپاره نه وو، ځکه چې لوستل یې ممکن نه وو او خلاصه بیانول یې مناسب نه وو. نو ځکه بیا دا فیصله وشوه چې یو بل مضمون دې ولیکلی شي. حضرت خلیفۃ المسیح ثانی یو بل مضمون ولیکلو او بیا د هغې ترجمه وشوه. بیا هغوی روان شو او دا کانفرنس لکه څنګه چې ما وویل په 23 کال 1940 شروع شوی وو. دا د یورپ د تاریخ هم یوه زرینه ورځ وه، ځکه چې په دغه ورځ په هغه ویمبلی کانفرنس کې د حضرت خلیفۃ المسیح ثانی هغه بے نظیر مضمون لستل کېدو. او دا مضمون چې کله واورول شو نو د اسلام او د احمدیت ښایست به نورم زیات شو. یورپ ته د اسلام پیغام په صحیح رنګ کې وړاندې کړی شو. او د حضرت مسیح موعود علیه السلام چې یو خوب و چې هغوی په لندن کې تقریر کوي، او د دې خوب ذکر حضرت مسلم موعود هم خپل تقریر کې کړی و، نو هغه خوب سره د پوره شان سره د یو شان پوره شو. وایي چې د مضمون لپاره وخت مخام 5 بجې ټاکل شوی و. دې نه مخکې 2.5 ګنټو نه خلک مسلسل ناست وو او د اسلام باره کې یا د مذهب باره کې خبرې اورېدې. خو څنګه چې د حضور د تقریر وخت راغلو نو دا نه چې عمده خلک صرف ناسو، بلکې ښه په شوق نه صرف دا چې هغوی ناسو بلکې نور خلک هم هال ته راتلل شروع شو او ټول حال بالکل ډک شو. دې نه مخکې بل یو لیکچر لپاره د حاضرینو شمېر دومره نه وو. د اجلاس صدر تھیوډور موریسن وو. هغوی د حضور تعارف وکړو او بیا ډیر په ادب او احترام
جذباتو سره وي ته خواست وکړو چې هغوی دې خلک په خپلو کلماتو محسوس کړي. په دې حضرت خلیفۃ المسیح ثانی چې سره د خپلو ملګرو په سټیج ناست وو، هغوی راپاڅېد او په انګریزی کې یو مختصر خطاب وکړو چې صدر صاحب ورونو خویندو، ټولنه مخکې خو زه د خدای شکر کوم چې هغه د دې کانفرنس د بانیانو په زړه کې دا خیال پیدا کړو چې خلک دې داسې د مذهب په هکله تکرورونه واوري او دا فیصله دې په خپلو کې چې هغوی ته کم مذهب خپلول پکار دی. بیا هغوی فرمایل چې اوس به زه خپل مرید چودھری ظفر الله خان بارتلا ته به ووایم چې هغوی دې زما مضمون تاسو ته واوري. هغوی وفرمایل چې زه په خپله ژبه کې هم داسې لیکل شوی تقریر نه کوم او د دې عادت نه لرم، ځکه چې زه همیشه زبانی تقریر کوم او تقریرونه د سو گھنټو وي. هغوی فرمایل چې تر شپږو گھنټو پورې هم زه تقریر کوم. هغوی دا هم وفرمایل چې د مذهب معامله هم په دې دنیا کې ختمه نه شي، بلکې پس له مرګ په بله دنیا کې هم دا جاری وي. د انسان دایمی راحت مذاهب سره وابسته دی، نو ځکه تاسو په دې سوچ او غور وکئ او زه امید لرم چې تاسو به په توجه دا واورئ. بهرحال هغه مضمون اورولو کې حضرت چودھری ظفر الله خان صاحب یوه گھنټه واخسته او دا مضمون ډېر د شوکت نه ډک انداز کې واورولی شو. دینه باوجود چې د چودھری صاحب مرای لږه خراب وه، خدای پاک خاص تایید فرمایلو او هغوی په ډیر ښه رنګ کې هغه تقریر واورولو. حضرت خلیفۃ المسیح ثانی په یوه ځای کې دا فرمایلی دي چې دا کم مضمون حضرت چودھری ظفر الله خان صاحب اورولی وو دا اصل کې زما ژبه وه. بهرحال دې مضمون نه پس په حضرینو باندې د وجد یو کیفیت تاری وو. داسې ښکارېده چې لکه حضرین ټول احمدیان دي، ټول خلک ډېر په شوق تر اخره ناستو په مضمون کې چې کله د اسلام باره کې به داسې خبره بیان شوه چې د حضرینو لپاره به هغه نوې وه، نو ډېرو خلکو به د خوشحالۍ نه ټوپ کو. د غلامۍ، سود، د تعدد ازدواج وغیرہ مسلې ډېرې واضحه بیان کړې شوې وې. د مضمون دا برخه صرف سړو نه بلکې ښځو هم ډېر په شوق اورېدلې وه. یوې گھنٹې پس چې کله لیکچر ختم شو، نو خلکو په ډېرې گرم جو شی تر ډېر وخته لاسونه پړکول. د اجلاس صدر تر ډېرو منټو پورې انتظار کړی و. دا مضمون د انوار العلوم په اتم جلد کې موجود دی. بهرحال خلاصتاً دا چې په دې مضمون کې حضرت خلیفۃ المسیح ثانی مخکې د جماعت احمدیه د بنیاد او د قیام ذکر کړی دی چې په 1309 کې بنیاد ایښودل شوی و. هغوی دا فرمایل چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام دعوه د محدودیت وه چې پیشنګویي رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایلی وه. همدغه شان د مسیحیت دعوه هغوی کړې وه چې پیشنګویي په انجیل او په اسلامي کتابونو کې موجوده ده. د دغه دعوې په وجه هغوی له هر خوانه د دغه دعوې په وجه هرې خوانه د هغوی مخالفت شوی و. مسلمانانو عالمانو د هغوی ډېر مخالفت کړی و، خو د دې نه باوجود هم خلک د هغوی نه چاپېره جمع کېدل شروع شو او د خدای پاک په فضل یو جماعت جوړ شو او بیا د دنیا نورو مختلفو ملکونو کې هم ورو جماعت جوړېدل شروع شو. دا زه د مضمون خلاصه، انتهایي خلاصه بلکې نکات وړاندې کوم لګیا یم. هسه خو چې کم مضمون اورولی شوی و، نو په هغې کې هم یوه گھنټه لګېدلې وه او هغې نه مخکې چې کم مضمون لیکلی شوی و، احمدیت یعنی حقیقی اسلام په نامه، نو هغه خو ډېر اوږد و او یو کتاب ترې نه جوړېږي. بهرحال حضرت خلیفۃ المسیح ثانی فرمایل چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام وفات نه پس د خلافت نظام جاری شو او د دغه خلافت د نظام لاندې دا مشنونه روان دي او د دنیا نورو ډېرو ملکونو کې جماعت قائم شوی دی. د هر مذهب خلک په جماعت کې شاملېدل شروع شوی دي. بیا دا هم وویل چې حضرت مسیح موعود علیه السلام ډېر واضح دا فرمایلی دي چې د پیشنګویانو مطابق د مسیح موعود ضرورت به هم په دې زمانه کې راپېښېدو، ځکه چې همده هغه زمانه ده او داسې حالت دی چې یو نه یو مسلح یا مسیح پکې راځي او هغه مسیح او مهدی راغلی دی
چی پیشن گویانی شوی دی یا نشانه خود دلی شوی وی بیاوی داموویل چی حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایلی وو چی خدای پاک خپلو نیکانو بندگانو سره کلام کوي داوی دعاګانی اوری خدای پاک رحیم او مشفق دی هغه مسیح موعود په دې زمانه کې را لېږلې دی او د دنیا د اصلاح سامان جوړ کړی دی حضرت مسیح موعود علیه السلام د خدای پاک په ذات یقین پیدا کړی دی د هغه توحید ثابت کړی دی او یقین پیدا کړی دی او داسې نن هم د هغه د ژوند کېدو ثبوت را کړی دی او ډېر واضح دا فرمایلی دی چې که یو مذهب د خدای پاک د وجود کامله پیژندنه نشي کولی نو هغه مستحق نه دی چې مذهب وبللی شي بیا حضرت مسلم موعود په خپل مضمون کې د انبیا حیثیت او روحاني ترقۍ لپاره د هر انسان د خدای پاک سره تعلق وضاحت هم فرمایلی دی بیا هغوی دا وفرمایل چې حضرت مسیح موعود علیه السلام ډیر په حکمت او په دوراندیشه بیان فرمایلی دی چې قرآن اخیری او کامل شریعت دی خدای دې دا مطلب نه دی چې انسان د عقل د ترقۍ په آخري دور چې انسان عقل د ترقۍ آخري دور ته رسیدلی دی بلکې د قرآن د آخري کتاب کېدو ښایست دا دی چې په دې کې د علمونو یوه خزانه پټه پرته ده چې صرف هغه تنه بیا مومي چې د لټون لپاره سنجیده وي او سره د سنجیدګۍ چې دا لټون وشي نو بیا صرف دا نه چې د انسان روحاني ترقی کیږي بلکې نور پټ دنیاوي او علمی مضمونونه هم په قرآن کې هر چا ته د خپل خپل ذوق مطابق ترلاسه شي حضرت مسلم موعود دا مو فرمایل چې قرآن هغه الزام رد کوي چې کم په مسلمانانو لګي چې اسلام د تورې په زور خور شوی دی او دلیل کې هغه آیت وړاندې کو چې کم په قرآن کې راغلی دی چې په دین کې هیڅ قسم جبر نشته د جنگ ضرورت او د دې اجازت صرف هغه وخت وي چې کله د اسلام د بربادولو کوشش وکړی شي یا ورته د زیان رسولو کوشش وکړی شي بیا مختلف موضوعات دي چې کوم هغوی په خپل تقریر کې بیان فرمایلی دي مثلا د غلامۍ موضوع دی لکه څنګه چې مخکې ذکر وشو د سود حرمت یو نه زیات ودونه طلاق اخلاقي تعلیم او حیات بعد الموت د دغو ټولو باره کې د اسلام نظریه څه ده په دې هغوی رڼا اچولې وه بیا د حضرت مسیح موعود علیه السلام د صداقت ثبوتونه ورکړي وو د هغوی په تایید کې چې کوم الهي نشانات وو د هغوی ذکر فرمایلی وو بیا خپل مضمون کې حضرت مسلم موعود رضی الله تعالی عنہ د حضرت مسیح موعود علیه السلام د هغې رویا ذکر هم فرمایلی دی لکه څنګه چې مخکې ذکر وشو رویا کې حضرت مسیح موعود علیه السلام لیدلی وو چې هغوی په لندن کې په یو سټیج ولاړ دي او په اسلام باندې یو تقریر کوي او بیا وروسته یې یو څو مرغان هم نیولې دي نو د دې خوب هغوی دا تعبیر فرمایلی وو چې په لندن کې به د هغوی د تعلیم تبلیغ کیږي او د هغوی په معرفت به خلک په اسلام کې داخلیږي او د دې رویا ړومبی تعبیر د حضرت مسلم موعود رضی الله تعالی عنہ د دې تقریر په صورت کې پوره شو بیا هغوی د حضرت مسلم موعود علیه السلام په حواله دا مو فرمایل چې که څوک د تعصب نه پاک شي او صداقت نه خبرېدو لپاره تر څلوېښتو ورځو پورې دعا وکړي نو صداقت به هغه ته خامخا ښکاره شي د مسیح موعود علیه السلام ټول اقتباس هغوی ایکې ورکړی وو په آخر کې حضرت مسلم موعود رضی الله تعالی عنہ خپل مضمون ختم کړی په دغو ټکو وو چې خویندو ورونو د خدای پاک رڼا تاسو لپاره وځلېده او کومه خبره چې دنیا د زمانې د تولد په وجه یوه عجیبه افسانه ګڼله هغه عین ستاسو د سترګو مخامخ څرګنده شوه د خدای پاک جلال د یو نبی په ذریعه تاسو ته څرګند کړی شوی دی هغه نبی چې پیشنګوئی یې حضرت نوح علیه السلام نه واخله تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې ټول انبیاو فرمایلی وو خدای پاک نن یو ځل بیا تاسو دا ثابته کړه چې هغه صرف
د مړو خدای نه دی بلکې د ژوندو خدای هم دی. صرف د هغو خلکو خدای نه دی چې کم وروسته تیر شوي دي بلکې د هغوی هم خدای دی چې مخکې به راځي. نو تاسو دا رڼا قبوله کوئ او خپل زړونه پرې روښانه کوئ. خویندو وروڼو، دا دنیا ارضی ده، خدا خیال کول غلطی ده چې دینه پس فنا ده. فنا خو هیڅ سیز نه دی. روح فنا لپاره نه بلکې د ابدي ژوند لپاره پیدا شوی ده. د خپل د پیدایش د لحظې نه انسان په یو داسې لار روان شي چې چیرې به ختمیږي نه. او مرګ سوای د دینه بل څه نه دی چې د هغه رفتار زیات کړي. دا لاسه خبره ده چې تاسو په وړو وړو مقابلو کې خو د یو بل نه د وړاندې کېدو کوشش کوئ، خو هغه لویه مقابله نظر کې نه ده چې پکې د حال او د ماضي او د مستقبل ټول خلک به خامخا برخه اخلي. تاسو خبر نه یې چې په مشرق کې یو فرشته ده مبوس کړی شوی دی، او خدای پاک د هغه په ذریعه صداقت ستاسو دروازو ته رارسولی دی. تاسو په رښتونی زړه د هغه فضل شکر وکړئ چې په تاسو شوی دی چې په تاسو نور فضلونه هم نازل شي، او د هغه رحمت اخستو لپاره تاسو مخکې منډه کوئ چې تاسو لپاره د هغه مینه یو جوش شوی. دا لاسه خبره ده چې تاسو هغو ټولو سیزونو ته خو د نفرت په نظر ګورئ چې خوب راولي او دماغ کې سستی پیدا کوي، نو بیا په داسې سیز تاسو څنګه مطمئنه دی شي چې نفع نه درکوي او د روح خواهشات در لپه زوره ودرئ. تاسو د بوتانو مخې ته د ټیټېدو نه خو انکار کوئ، خو بیا څنګه یو داسې بوت ته ټیټېدی شئ چې د ژوند هیڅ علامت پکې نشته؟ راشئ او د ژوند دا ربانی شراب وڅکئ چې خدای پاک تاسو ته مهیا کړی دی. دا یو داسې شراب دی چې عقل پہ مری نه بلکې مضبوطیږي. یه د ناوې ملګرو خوشحاله شئ. دا د بایبل په حواله د بایبل په رنګ کې بیان فرمایله ده چې یه د ناوې ملګرو خوشحاله شئ او د خوشحالۍ سندرې ووایي، ځکه چې زلمی را رسېدلی دی. څوکم چې لټولو هغه وموندو. د چا چې انتظار کېدو تر دې پورې چې د انتظار کوونکو نظر پرې تت شو، هغه اوس ستاسو سترګې روښانه کوي لګیا دی. مبارک دی هغه چې د خدای په نامه راغلی دی. څوک چې هغه بیا مومي هغه هر څه بیا موندو، او څوک چې هغه نشي لیدی هغه هیڅ نشي لیدی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دلتا ہوئی خپل تقریر ختم کرے وو. نو پا دیر جرات و پا دیر حکمت آگوئی دا اسلام خوبے بیانے کرے وی او دا اسلام دعوت تے ہم ور کرے وو. لکہ سنگا چی ماوال چی دا تقریر دا یوے گینٹے نا لگ زیاد وقت پورے جاری وو. دا دے یو دیر مختصر خلاصہ دے سو نکات پا حوالا موڑان دے کا اس دا دے تقریر چی پا حاضرینو کا مصر وو دا غی بارکی بیان اول پانم. د کانفرنس د اجلاس صدر وویل لکه څنګه چې د الفضل په رپورټ کې لیکل شوی دی، د جماعت احمدیه د امام یعنی د حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد رضی الله تعالی عنہ مضمون چې واورول شو، نو سر تھیوډور موریسن په خپل صدارتي تبصرې کې وویل چې د جماعت احمدیه او د نننۍ زمانه کې چې کومې نورې سلسلې پیدا شوې دي، نو دا وی پیدا کېدل ثابتوي چې اسلام یو ژوندی مذهب دی. د دې د تجدید متعلق خلک اعلی مطالعه جاری ساتي. مرزا بشیر الدین چې ورسره شنه پټکی په سر کړی ډیر متبین هم وو، او فرمایل چې سلسله احمدیه په موسوي سلسلې کې د عیسوي سلسلې په شان په اسلام کې یو ضروري او قدرتي تجدید دی، چې غرض دا نه دی چې یو بل شرعي قانون دی جاری کی، بلکې د اصلي او د حقیقي اسلام اشاعت مقصد دی. بیا صدر صاحب ویل چې ماته زیات د څه ویل وجد نشته، ځکه چې د مضمون د خوبۍ او د لطافت اندازه مضمون په خپله ورکا. دا د خپل او د حاضرینو لخوا هم د مضمون خوبه د دغو خوبو ترتیب خیالات او د استدلال د طریقې اعلی درجه لپاره د زغرب تلمسی شکریا کوم.
د حضرینو مخونه د حل په جبه زما د دې وینا سره اتفاق لري او زه دا یقین لرم چې هغوی دا اقرار کوي چې زه د هغوی له طرفه مننه کولو کې په حق یم او د هغوی د ترجمانی حق پوره کوم لګیا یم. بیا یې حضور مخاطب کړل او وی ویل چې ستاسو د لیکچر په کامیابۍ زه تاسو ته مبارکي ویم او نن چې څومره مضمونونه واورولی شو په هغوی کې ستاسو مضمون بهترین و. او دینه پسم سر تھیوڈر موریسن ډیر وخت پورې په سټیج ولاړ وو او وروسته هم بار بار د مضمون تعریف کولو د مضمون د نکات باندې پر وړاندې کړل چې په دې مضمون کې د اسلام تبلیغ شوی وو او دا په اخر کې چې کومه پیرا واورول شوه په هغې کې خو صفه دا ویل شوی وو چې کوم مسیح چې راتلو به هغه راغلی دی. بیا د فری چرچ مشر ډاکټر والټر واش چې خپل یو فصل بیان لیکچرر وو هغه خپل تاثرات بیان کړل او وی ویل چې زه ډیر خوش قسمت یم چې ما ته د دې لیکچر دا اورېدو موقع ترلاسه شوه. بیا د قانون یو پروفیسر وو هغه وویل چې ما چې دا مضمون اورېدو نو ما دا محسوسه کړله چې لکه دا ورځ د یو نوي دور آغاز کوي. بیا وویل چې که تاسو په بله طریقه په زرګونو روپۍ خرچ کړې وي نو دومره زبردسته کامیابي به نه وه ترلاسه کړې نو بیا به هم دومره زبردسته کامیابی به تاسو ته نه وي ترلاسه شوی. بیا یو پادری وویل چې درې کاله شوي دي چې ما ته خوب کې داخله شوی وو چې حضرت مسیح علیه السلام د خپلو دیارلسو حواریانو سره دلته تشریف راوړی دی او زه ګورم چې خوب زما پوره شو. مخکې د دولسو حواریانو ذکر ما کړی دی، د دیارلسم حواری حضرت چودری ظفر الله خان صاحب وو چې کانفرنس کې موجود وو، مخکې هلته موجود وو. نو داسې دیارلس حواریان پوره شو. د کانفرنس سیکرتر مسټر شارپلز ویل چې خلک د دې مضمون ډېر تعریف کوي. بیا پخپله دا ویل چې یو تن خو دا ویل چې حضور خو د دې زمانې لوتر ښکاري. ځینې ویل چې د دوی په سینه کې اور دی او دا چې د دوی پرچه د ټولو پرچو نښه وه. یو جرمن پروفیسر د جلسې نه پس په سړک وړاندې راغلو او حضور ته مبارکي ورکو او وی ویل چې ما سره لوی لوی انګریزان ناست وو. هغوی دا ویل چې دا نادر خیالات دي چې هر ورځ اورېدو لپاره انسان ته نه ترلاسه کیږي. مسټر لینچ د انډیا آفس یو لوی عہدیدار وو، هغوی هم تسلیمه کړه چې د حضور مضمون د ټولو نه اعلی او بهترین وو. بیا حضرت بھائی عبدالرحمان صاحب قادیانی بیانې چې یو تن حضور له راغلو او عرض ورته کو چې ما په هندوستان کې دیش کله کار کړی دی او د مسلمانانو د حالاتو د دلایلو مطالعه مې کړی دی، ځکه چې زه یو مشنری په طور په هندوستان کې پاتې شوی یم. خو په کومې خوبۍ او په لطافت او په صفایي نه تاسو خپل مضمون وړاندې کو، داسې ما مخکې چېرته هم نه و اورېدلی. دا مضمون مې چې واورېدو نو د خیالاتو د ترتیب او د دلیلونو په لحاظ په ما ژور اثر شوی دی. بیا یو تن و چې مضمون اورېدو لپاره د فرانس نه راغلی وو، هغه ویل چې ما د عیسایت مقابلې کې به اسلام له ترجیح ورکوله، خو په اسلام به مې بود مذهب له ترجیح ورکوله. خو اوس مې چې ستاسو مضمون واورېدو او د بود مذهب مضمون مې هم واورېدو نو دا منم چې اسلام د ټولو نه بالا مذهب دی. په کمې خوبۍ او په خوش اسلوبۍ تاسو اسلام وړاندې کو، بل یو مذهب هم د دې مقابله نشي کولی. زما په زړه اوس د دې ژور اثر دی. بیا ګڼ شمېر کې ښځه ملته راغلې وې او هغوی هم د دې مضمون ډېر تعریف وکړو. یوې ښځې ویل چې ځینو خلکو ماته ویل چې دیر از ا فایر ان هیم، یعنی دا سړی په زړه کې د اور په شان یو جوش لري. بیا مسز شارپلز ویل چې یو انګریز مال راغلو، دام سکتره وه او په انتظامیه کې شامله وه. نو وایي چې هغه انګریز راته ویل چې زه چیاو ته خو نه یم رابللی، هلته د چیاو انتظام هم شوی وو. نو ویلې چې چیاو ته مې مه رابلئ، خو دا اجازه ته راله راکوي چې دننه راشم، ځکه چې زه صرف دا تن لیدل غواړم چې کوم د هندوستان نه اسلام وړاندې کولو له راغلی دی او د احمدیانو سردار دی. هغه تن حضرت
حضرت صاحب سره ملاو شو خبره درې ورسره وکړه او بیا یې مولوی مبارک علي صاحب ته وویل چې ما د بود مذهب پرچې مورې دی او نور یې خدا پرچا د ټولو نه خوا. یو جرمن پروفیسر مخکې ذکر شو خو دلته به لږ تفصیل ذکر دی چې هغه په سړک روانو بیا را مخکې شو حضور ته مبارکي وویل او ورزه وکړو چې ما سره لوی لوی انګریزان ناست وو او ما کتل چې د تقریر دوران په هغوی کې ځینو به د خپل لاس په خپلو پتنونو ووهل او ویل به چې ریئر آیډیاز ون کین ناٹ هیئر سچ آیډیاز ایوری ڈے چې دا ډیر نادر خیالات دي انسان داسې خیالات هره ورځ نه اوري. او هغه جرمن پروفیسر دا وویل چې ځینې ځایونو کې به خلکو بې اختیاره دا وویل چې وټ اے بیوټیفل اینڈ ٹرو پرنسپل چې څومره ښکلی او ریښتونی اصول دی. هغه جرمن پروفیسر خپله رایه داسې بیان کړه چې احمدیانو لپاره دا د یوې لویې تبدیلۍ موقع وه او دا یوه داسې کامیابي ده چې تاسو که زرګونو پاونډونه هم خرچ کړی وي نو بیا به هم داسې شهرت او دومره کامیابي به هم نه شو ترلاسه کولی. د مستر لین ذکر وشو چې د انډیا آفس چې لوی عہدیدار وو هغوی لیکچر اورېدلی وو خو د هغوی اهلیه هغه ورځ نه وه راغلې. هغوی چې کور ته لاړل نو هغې ته حل وویل نو په بله ورځ هغه راغله او د قافلې چې کوم خلک وو هغوی سره ملاوه شوه او ویل چې پرون زه نه وم راغلی خو زما خاوند چې کور ته راغلو نو ماته وویل چې لیکچر څومره کامیاب او مقبوله وو. مس کارنټ یوه ښځه وه چې د خدای منکره وه هغې وویل چې اټ واز چارمفل دا یو ډېر ښه او زړه راښکونکي مضمون وو ډېر اعلی خیالات وو نوې صداقت وغیرہ وغیرہ داسې الفاظ اکثر استعمال کړي وو. د بهائی مذهب یوې ښځه لیکچر واورېد او بیا موږ سره سره تر کوره راغلې وه. هغې ویل چې ما بهائی خیالات لرل خو نن ستاسو لیکچر اورېدو نه پس مې خیالات بدل شو. زه غواړم چې ستاسو زیات نه زیات لیکچرونه واورم. مهرباني وکړئ او ماته ووایئ چې ستاسو لیکچر به کله او چرته چرته وي زه به ورله ضرور ځم. یوه عیسائی ښځه خپلې لور سره راغلې وه. هغه هم ډېر په خلوص حضرت خلیفۃ المسیح ثانی پسې راغله او خواست یې وکړو چې زیارت ورځ زموږ کور ته چاوله راشي. حضرت صاحب د مصروفیت په وجه معذرت وکړو خو هغې ډېر په سر او په مینه په هغوی خپل خواست منظور کړو او ویې ویل ورته چې کله هم تاسو سره وخت وي خامخا راشي. یو تن ویل چې دومره ښه مضمون وو چې د وطن د مینې نه هم زیات خوږ وو. بیا اخبارونو کې چې کوم ذکر وشو مانچستر ګارډین د خپل 23 ستمبر کال 1903 په شاد کې لیکي چې په دې کانفرنس کې د اسلام یوې نوې فرقې یو هیجان خور کو. د نوې فرقې لفظ هم موږ د اسنۍ لپاره استعمال کو کې نو دا خلک دا سم نه ګڼي. د دې فرقې بنیاد د دوی د وینا مطابق 23 کاله مخکې هغه مسیح ایخی دی چې پیشنگوئی په بایبل کې او په نورو کتابونو کې شوی وه. د دې سلسلې دعوه دا ده چې خدای پاک په خپل سری الهام د دې سلسلې بنیاد دې لپاره ایښی دی چې دا دې انسانان د اسلام په وسیله خدای پاک ته ورسوي. د هندوستان یو باشنده چې سپین پټکی په سر و او نورانی او زړه راښکونکې صحرای وه کیره تور وه او حضرت خلیفۃ المسیح الحاج مرزا بشیر الدین محمود احمد یې لقب وو چې په اختصار ورته خلیفۃ المسیح ویلو شي. دا بره چې کومه تحدي درج ده دا هغوی په خپل یو مضمون کې وړاندې کړی وه چې عنوان وو اسلام میں احمدیہ تحریک. دا مضمون د دوی یو شاګرد چې سره رومی ټوپۍ په سر وه په کمال خوبی واورولو. خپل مضمون چې پکې زیاتره هغوی د اسلام حمایت او تایید کړی دی هغوی په یو پرجوش اپیل ختم کو چې پکې حاضرین بللی شوي وو چې هغوی دې د نوې مسیح نوې تعلیم قبول کړي.
دلته د دې خبرې بیانم ضروري چې د دې پرچې په اختتام چې کم د تحسین او د خوشنودۍ څرګندونې د آوازونو په ذریعه وشوي د هغې نه مخکې یوې پرچې لپاره هم نوی شوې. حضرت بھائی عبدالرحمن صاحب قادیانی بیانی چې د مضمون په اختتام یو قرارداد وړاندې کړی شو چې په اتفاقي رایه منظور هم شو او هغه دا چې داسې مفید معلومات علمي خیالات او د اعلی درجې مشورې لپاره د حضور تشکر پکار دی. یو پروفیسر او پادری چې د لیکچر نه خبر شو نو مخکې کور ته راغلو او بیا موږ سره سره د لیکچر ځای ته هم راغلی وو. هغه ډیر متاثره شوی وو. د سلسلې ځینې کتابونه مې په بیا اخیستې وو او د لیکچر د خوبۍ نه دومره متاثره وو چې بار بار به په خپله کرسۍ راپاسېدو د لیکچر دوران ډیر څه هغه واورېده او بیا د راتلو لوز یې کړی وو او دا اقرار یې موږ کوو چې آینده به هغه د اسلام د دغو خیالاتو تبلیغ کوي او په اسلام یې اصول کې فلاس وي چې کوم خیالات بیان شوي دي نو هغه به راخلي او په هغوی باندې به واز او تبلیغ کوي. دا کم مضمون چې واورولی شو او دې نه مخکې چې کم تیار شوی وو لکه څنګه چې ما وویل چې د تولد په وجه اورولی کېدی نه شو دا دواړه مضمونونه په انګرېزۍ کې ترجمه شوي دي. ځینې شمیرنو عادت یا د مشن هاوسونو یا د جمعه د کورونو چې کم تفصیل آی کې ورکړی شوی دی دا هم د هغه زمانې دی. اوس خو جمعه هغې نه ډېر مخکې تللی دی خو د هغه مضمون چې کم ښایست دی کم علم چې پکې دی او باقی چې کم بیان دی هغه نن هم قائم دی. نو زمونږ چې کم انګریزي دانه طبقه ده زمونږ زلمو ته د خامخا لوستل پکار دی. خدا پاک دی په حضرت مسلم موعود خپل بشمیره رحمتونه ووري چې هغوی موږ لپاره تقریبا په هر مضمون کې یوه بې بها خزانه پرېښې ده چې ذکر ما تیرې خطبې کې هم کړی وو. هر موضوع هغوی څېړلی دی. فضل عمر فاونډیشن ته پکار ده چې دا علمي خزانه د زر زر نورو ژبو کې د ترجمه کولو کوشش وکړي. څه کوشش خو هغوی کوي لګیا دي خو د نورې تازه ضرورت دی. نن به د جمعې مزد نه پس یوه غایبانه جنازه کوو چې د مکمر کمال احمد کرو صاحب ته دوی د ډنمارک اوسیدونکي وو. په کال 1942 کې د ډنمارک ښار هویبه کې پیدا شوی وو او پس له ابتدایي تعلیم د استاذانو یونیورسټۍ نه یې ګریجویشن کړی وو او کال 2003 پورې دوی په ډینش ژبه کې د تاریخ مذهب او د جغرافیې تدریس کړی دی. دوی له یونیورسټۍ کې سبق ویلو چې ورته د اسلام قبلولو سعادت نصیب شو. دوی د عبدالسلام میډیسن شاګردانو کې شامل وو. د هغوی په ذریعه د 1960 د لسیزې په سر کې چې مکرم میر مسعود صاحب مرحوم هلته مبلغ وو دوی ته د احمدیت قبلولو توفیق ترلاسه شوی وو او بیا تر وفات دوی جومات سره ډېر د اخلاص د وفا او د مینې تعلق قائم ساتلی وو. خلافت او خلیفه سره دوی د انتهایي درجې مینه او عقیدت بلکې عشق لرلو. ډنمارک چې زه تللی وم او ما سره ملاو شوی وو نو ډېر اخلاص او وفا و دوی کې. بیمار هم وو دوی خو څومره ورځې چې موږ هلته وو نو باقاعده به راتلل. په مختلفو جماعتي عهدو هم دوی کار کړی دی. د مجلس خدا ملا احمدیه کامی قائد او د کامی سیکرټري تبلیغ زمواره تر کلونو پورې ډېر په محنت او په صدق او په وفا دوی سرته رسولو دي. د تبلیغ شوق یې د جنون هدف پورې لرلو. په هره موقع د ډنمارک خلکو ته د اسلام احمدیت پیغام رسولو کې دوی هیڅ کسر نه و پرېښې. د دوی اهلیه وایي چې د شپې ناوخته به د جوماتي کارونو نه وزګار شو او کور ته به چې راغله نو بیا به د بل اجلاس منصوبه بندۍ لپاره به کېناستل او نیمې شپې پورې به کار کولو. بیا امیر صاحب له رپورټ ورکولو نه پس به دوی د کېده. د ملګرو حلقه یې ډېره وسیع وه او د ډنمارک لویو لویو خلکو سره د دوی ښه تعلقات وو. د ډنمارک امیر صاحب لیکي چې په کال 1980 1989 کې چې کله هغوی هلته مبلغ انچارج وو نو کرو صاحب ډېر په اطاعت او سره د فرمانبرداری په جماعتي کارونو په خاص طور د تبلیغ په شعبه کې شپه ورځ هغوی سره مرسته کوله. او هغه وخت چې د ډنمارک وزیر اعظم له په ډینش ژبه کې د قرآن ترجمه ورکړی شوه نو هغه ډلې کې هم کمال کرو صاحب موجود وو شامل وو. بلکې د هغه ملاقات انتظام هم مغوی کړی وو. دین علاوه د ماشومانو الکانو جنکو د زلمو تعلیم او تربیت لپاره به هغوی په مسجد نصرت کې هره جمعه د ماښام یو پروګرام کولو او دې پروګرام کې به هغوی د الکانو جنکو د سوالونو جوابونه ورکولو. د هغوی د مسلو په حل به خبرې کولې.
ډیر کتابونه دوی لیکلي وو او د جمعاتي کتابونو ترجمې هم هغوی کړی وې. د اسلامي اصول کې فلسفي چې کومه ترجمه په ډینس ژبې کې شوې ده په هغې د نظرثانی کار هم دوی کړی وو. د جماعت احمدی ډنمارک چې کومه درې میاشتنۍ رساله ده د ایکټیو اسلام په نامه چاپ کېږي د هغې اداره تر ډېرو کلونو پورې دوی تیر په خوبی کړی دی. همدغه شان د 1970 په لسیزو کې چې کوم مسلمانان پناګزین ډنمارک ته راتلل هغوی ته به هم دوی د احمدیت پیغام رسولو. په کال 2004 کې په دوی د فلج حمله شوې وه د هغې په وجه دوی د مزدورۍ ژوند تېرولو خو د مزدورۍ او د بیمارۍ نه باوجود هم دوی په یو اوږد سفر کولو د جمعې موز او د جمعتي کورونو کې به دوی شاملېدل. دې نه علاوه هم کله به چې څوک امیر دوی سره ملاقات راغله نو په هر ملاقات کې به د احمدیت د ترقۍ باره کې پوښتنه کول او د مشن هاوسونو چې هلته اوس نوې تعمیر کېږي لګیا د هغوی باره کې به خاص طور پوښتنه کوله. هر ملاقات کې به د امیر صاحب نه زما باره کې هم پوښتنه کوله او ډېر به جذباتي شو. په 13 فروری کال 2014 ناڅاپه د دوی طبیعت خراب شو. هسپتال کې دوی داخل کړی شو. په 19 فروری سهار 5:30 د 71 کال عمر کې دوی وفات شول. ان الله و ان الله راجعون. هغوی غمزه پلو کې خپلې کونډې نه علاوه یو زوی یو لور او 15 نرسان اوسې پرېښې دي. د دوی اهلیم د انتهایي درجې اخلاص لري. اخلاص سره په جمعاتي پروګرامونو کې شاملېږي او د ترجمې کار کوي. ډېره مددګاره ده. کروسه په غیرو کې ډېر معروف وو. د ډنمارک برقي میډیا کې چې د دوی باره کې کم اره راغلی دي نو هغه صدارنګ دي چې هینریک جینس صاحب دي. هغوی وایي چې کروس صاحب یو عظیم شخصیت و چې نن زموږ تر منځ نشته. هغوی ته همیشه د عزت په نظر کتلی شوی دی. زموږ په شان ډېرو شاګردانو په زړونو کې د هغوی ډېر عزت دی. هغوی ډېر معزز و عظیم شخصیت و. هغوی داسې شخصیت و چې په کلاس کې به هم د هر چا خوښ و. د کمال صاحب په شان زم نن د تعلیم شعبې سره تړون لرم او هغوی ما لپاره یوه نمونه وو. په علمي لحاظ هغوی په خپلو مضامینو عبور لري. څوک د هغې د ترلاسه کولو علم حاصل کی خو ډېر کم شمېر د هغو خلکو دی چې په دغه نقطه رسېدلی دي چې انسان د انسان ژوند نه د ژوندي پاتې کېدو راز ترلاسه کولی شي. بیا یوه مېرمنه ده هغه وایي چې کمال کروس صاحب یو داسې استاد وو چې انسان هیرولی نه شي. مسټر کینت صاحب وایي چې هغوی یو داسې انسان وو چې زه ترې ډېر متاثر وم. یو ښه او متقی انسان. یو مېرمنه مس انګریت وایي چې په کالج کې زما ډېر شاګردان داسې وو چې د سکول په زمانه کې د کمال کروس صاحب شاګردان وو. هغوی به د کمال کروس صاحب ذکر همیشه ډېر په عزت کولو. د مذهب په مضمون کې به د هغوی دا شاګردان د نورو نه ډېر مخکې وو. بهرحال همداسې نور هم ډېرې تبصیرې دي. بیا یو مسټر مایکل دی هغوی وایي چې امید لرم چې د ډنمارک په ځمکه به څوک داسې وي چې هغه کارونه جاری وساتي چې کوم کروس صاحب د ډنمارک د ولس او د بارني ملکونو نه راغلي مسلمانانو ترمنځ د لارې هوارولو او د دوی ترمنځ د خبرو اترو فضا جوړولو لپاره شروع کړی وو. ډېر په افسوس موږ دا وایو چې زموږ د معاشرې ځینې خلک بهامي تعلقاتو له فروغ ورکولو په ځای اختلافاتو له وده ورکوي. خدای پاک دې د مرحوم درجات اوچت کی درجې زیاتې کی دا هغوی او د هغوی اهلیې او ماشومانو له صبر او همت او حوصله عطا کی او همیشه د جماعت سره هغوی الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا
اشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله ارحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ